السلام علیکم ستړي مشي وخت په خیر نن شنبه د روان 1403 لمریز کال د تلې یا میزان 1403 او د اکتوبر 15 نیټه درنو لیدونکو تاسو له ژوندون څخه نیم ساعته خبري ټولګه ګوري ټولګې ته مو زه صفي الله منطق هرکلی کوم په الهام د مهمو مسایلو په سرچکو روسیه به ډېر ژر د اسلامي امارت له ممنوعه ډلو له نوملړه وباسي د افغانستان لپاره د روسیې ځانګړي استازي زمیر کابلوف ویلي دا پریکړه په لوړه کچه نیول شوې او ژر به له ممنوعه سازمانونو د اسلامي امارت نوم ووزي روسیه ډېر ژر اسلامي امارت د ممنوعه ډلو له نوملړه باسي تر اوسه د دې پریکړې قانوني مراحل پاتې دي چې په بشپړېدو سره به اسلامي امارت رسمن د روسیې ممنوعه سازمانونو له لیست څخه وایستل شي تیرو دریو کلونو کې اسلامي امارت په ګڼو برخو کې لاسته راوړنې لري بهرنیو چارو وزیر وایي اسلامي امارت تیرو دریو کلونو کې د حکومتي ادارو جوړولو سربیره ورانکارو ډلو سره مبارزې ته هم ځانګړې پاملرنه کړې ده ما توانستیم که در جریان 3 سال گذشته روایت حکیم در افغانستان را از دغدغه امنیت به سوی توسعه محوري بازسازی اقتصادي و جذب سرمایه گذاری و ارائه خدمات بهتر چین که دی میشتو افغانانو تا لا غور خدمات وړاندې شي د ریاست الوزراء اداري مرستیال په چین کې د افغانستان سفیر سره په لیدنه کې غوښتنه کړې چې یاد هیواد کې دی میشتو افغانانو ته لا غور خدمات وړاندې کړي محترم حنفي صاحب دا رنګ په چین کې د افغانستان سفارت مسؤولینو څخه وغوښتل چې په یاد هیواد کې میشتو افغانانو ته د خدماتو برابرولو بسم الله الرحمن الرحیم اوس هم پام وکړئ بشپړ خبرنو ته روسیه با ډیر ژر د اسلامي امارات له نوم له ممنوعه سازمانونو څخه وباسي د افغانستان لپاره د روسیې ځانګړي استازي زمیر کابلوف ویلي دا پریکړه په لوړه کچه نیول شوې او ډیر ژر به له ممنوعه سازمانونو څخه د اسلامي امارات نوم ووزي د روسیې تاس خبري اژانس د راپور له مخې زمیر کابلوف ویلي تر اوسه د دې پریکړې قانوني مراحل پاتې دي چې په بشپړېدو سره به یې اسلامي امارت رسمن د روسیې ممنوعه سازمانونو له لیست څخه وایستل شي کارپوهان د مسکو دا اقدام ستایي او وایي چې دا ګام به د افغانستان تګلارې ته یو سیاسي او حقوقي حل لاره پیدا کړي دا به داسې حال کې ده چې تر دې وړاندې قزاقستان او قرغزستان هم د ممنوعه سازمانونو له نوملړه د اسلامي امارت نوم وویست روسیه یو ځل بیا له ممنوعه سازمانونو له نوملړ څخه د افغانستان اسلامي امارت د ویستلو ژمنه وکړه روسی چارواکي وایي روسیه به ډیر ژر د اسلامي امارت له ممنوعه ډلو له نوملړ څخه وباسي د روسیې ټاس خبري اژانس د راپور له مخې د افغانستان لپاره د روسیې ځانګړي استازي زمیر کابلوف ویلي دا پریکړه په لوړه کچه نیول شوې او ژر به له ممنوعه سازمانونو د اسلامي امارت نوم وویستل شي روسیه ډېر ژر اسلامي امارت د ممنوعه ډلو له نوملړه باسي تر اوسه د دې پریکړې قانوني مراحل پاتې دي چې په بشپړېدو سره به اسلامي امارت رسمن د روسیې ممنوعه سازمانونو له لیست څخه وایستل شي د چارو شنونکي عزیز تانکزی دا یو غوره ګام یادوي او ټینګار کوي چې د مسکو دا اقدام به د افغانستان سیاسي او حقوقي تګلارې ته یو حل لار پیدا کړي نوموړی زیاتوي دا چاره به د روسیې له لوري وخت ته اړتیا لري چې په خبره په دغه برخه کې به شته ستونزې هم پای ومومي روسیې د حکومت پریکړه سید زمیر کابلوف د خولې نه موږ واورېدله سه گویا د افغانستان د وکسنی حکومت مسؤولین به له تور لیست نه وباسي د افغانستان په سیاسي تګلارې ته به یوه منطقي او حقوقي لار برابره کړي تر هغه پورې د افغانستان د حکومت رسمي پیژندنم د روسیې د خوانه بشپړ شي په ورته وخت کې د اسلامي امارت مرستیال ویان ملا حمدالله فطرت وایي چې د افغانستان په اړه د مسکو مشورتي فارمټ شپږمه ناسته به د سیمې له اقتصادي او سیاسي ثبات سره مرسته وکړي بلې اسلامي امارت له ټولو هغو فرصتونو څخه مثبته استفاده کوي چې هغه سیمه ییز اتصال تقویه کوي او د هیوادونو ترمنځ همانګي رامنځته کوي
په همدې اساس د افغانستان اسلامي امارت د بهرنیو چارو وزیر محترم مولوي امیر خان متقی صاحب د افغانستان په اړه د مسکو پارمټ شپږمه ناسته کې د ګډون په موخه مسکو ته ولاړی او دا یو ښه پرمختګ بولو. موږ بیا هم ترکیز پر دې کوو چې سیمه ییز هیوادونه له افغانستان سره د همکارۍ او حمایت په رول کې وي او په دې توګه وکولی سي په سیمه کې اقتصادي رفاه ته لاره هواره سي او د سیمې ثبات او امنیت اوږدمهاله تضمین سي. ټاکل شوې د متقی صاحب به د روسیې فدراسیون د بهرنیو چارو له وزیر ښاغلي سرګی لاوروف سره هم وګوري او د دوه اړخیزو مسایلو اړوند به خبرې وکړي او سبا به د اکتوبر پر څلورمه د مسکو پارمټ په ناسته کې ګډون وکړي. د دې ترڅنګ پرون د روسیې بهرنیو چارو وزیر سرګی لاوروف د افغانستان په اړه د مسکو مشورتي فارمټ شپږمه ناسته کې وویل مسکو غواړي چې په سیاسي او اقتصادي برخو کې له افغانستان سره خپلې اړیکې لا پراخې کړي. سیمه او نړۍ کې له وروستیو سیاسي بدلونونو وروسته اقتصادي اتصال برخه کې د افغانستان ارزښت د پخوا په پرتله زیات شوی دی. روسي شرکتونه د افغانستان کرنې، قانون او ترانسپورټ برخو کې پانګونې ته لیوالتیا لري. دا په داسې حال کې ده چې تر دې وړاندې قزاقستان او قرغزستان هم د ممنوع سازمانونو له نوملړه د اسلامي امارت نوم ویستلی و. بهرنیو چارو سرپرست وزیر مولوي امیر خان متقی وایي چې اسلامي امارت تیرو دریو کلونو کې د حکومتي ادارو جوړولو سربیره ورانکارو ډلو سره مبارزې ته هم ځانګړې پاملرنه کړې ده. ښاغلي متقی د مسکو فارمټ شپږمه ناسته کې ویلي تیرو دریو کلونو کې ډیری دایشي برید کوونکي بهرنیان ثابت شوي دي. نوموړي د بهرنیو هیوادونو او سازمانونو هغه اندېښنې چې ګواکې له افغانستانه ورته ګواښ پیښیږي بې بنسټه بللي او د سیمې له هیوادونو یې غوښتي چې خپلو هیوادونو کې دې د دایشي خوارجو د جلب او جذب مخنیوی وکړي. بهرنیو چارو وزیر مولوي امیر خان متقی وایي اسلامي امارت تیرو دریو کلونو کې د حکومتي ادارو جوړولو سربیره ورانکارو ډلو سره مبارزې ته هم ځانګړې پاملرنه کړې. ښاغلي متقی د مسکو فارمټ شپږم ناسته کې ویلي د تیرو دریو کلونو کې ډیر دایشي برید کوونکي بهرنیان ثابت شوي. در طول سی سال گذشته حملاتی که به نام داعش در افغانستان صورت گرفته است اکثریت افراد داخل در این حملات اتباع کشورهای دیگر بوده اند و از بیرون وارد افغانستان شده بودند. با استفاده از این فرصت از همه کشورهای منطقه خواهان همکاری در قسمت جلوگیری سربازگیری از اتباعشان توسط داعش و بعد پرستادنشان به افغانستان و دیگر کشورها جهت انجام عملیات تخریب کارانه می باشیم. ښاغلي متقی په یاده غونډه کې ویلي چې د اسلامي امارت له بیا واکمنېدو وروسته د سیمې له هیوادونو سره د سیاسي ثبات سربیره د اقتصادي ودې او پراختیا په برخو کې کوټلې ګامونه پورته شوي او اسلامي امارت ژمن دی چې د سیمې او نړۍ له هیوادونو سره مثبتې اړیکې وپالي. ما توانستیم که در جریان سی سال گذشته روایت حکیم در افغانستان را از دغدغه امنیت به سوی توسعه محوری بازسازی اقتصادی و جذب سرمایه گذاری و ارائه خدمات بهتر برای مردم افغانستان تغییر دهیم. بعد از نظر داشتی موقعیت خاص افغانستان در منطقه بدون شک امنیت و ثبات در افغانستان به نفع همه کشورهای منطقه و پرامنطقه می باشد. نوموړي د یو شمېر هیوادونو او سازمانونو هغه اندېښنې چې ګواکې له افغانستانه ورته ګواښ پیښیږي بې بنسټه بللي او د سیمې له هیوادونو یې غوښتي چې خپلو هیوادونو کې د داعش خوارجو د جلب او جذب مخنیوی وکړي. بعضې اوقات نماینده های برخی کشورها در شورای امنیت سازمان ملل متحد و یا در رسانه ها از وجود تهدیدها در خاک افغانستان اظهار نگرانی می کند. این اظهارات کاملا بی اساس بوده و با باور ما خلای معلوماتی پیرامون افغانستان و یا تحریف معلومات توسط حلقات خرابکار تا سازمانهای بین المللی رای یافته است. خواهش ما این است که از عینک بیگانه ها به سوی افغانستان نگاه نشود، بلکه خود باید با استفاده از منابع معلوماتی موثق اطمینان حاصل نماید. بهرنیو چارو وزیر یو ځل بیا ټینګار کړی چې څوک نشي کولی د افغانستان له خاورې د نورو هیوادونو پر وړاندې کار واخلي. جای اقدامات موثرې ارګانهای امنیتي امارت اسلامي افغانستان امروزه هیچ گروهی در افغانستان جای پای ندارد و هیچ کس نمیتواند با بکارگیری خاک افغانستان بر ضد امنیت منطقه تا
تحرکاتی داشته باشد. قابل یادآوری است که د مسکو فارمټ شپږم مشورتي ناسته د افغانستان اسلامي امارت، روسیې، هند، چین، ایران، پاکستان، ازبکستان، قزاقستان، قرغیزستان، تاجکستان او ترکمنستان هیوادونو د استادو په ګډون د روسیې په پلازمینه مسکو کې ترسره شوه. چین کې د میشتو افغانانو ته لا غوره خدمات وړاندې کړل شي. د ریاست الوزراء اداري مرستیال مولوي عبدالسلام حنفي په چین کې د افغانستان سفیر سره په لیدنه کې غوښتنه کړې چې یاد هیواد کې د میشتو افغانانو ته لا غوره خدمات وړاندې کړل شي. مولوي عبدالسلام چین کې د اسلامي امارت د مسؤلینو کړنې ستایلي او ویلي دي چې افغانستان او چین اوږدې تاریخي، کلتوري او اقتصادي اړیکې لري او د دې سفارت مسؤلین باید د دې اړیکو د لا پیاوړتیا لپاره هڅې وکړي. د اسلامي امارت چارواکو چین کې میشتو افغانانو ته د لا ښو خدمتونو په وړاندې کولو ټینګار کړی دی. په دې تړاو د اسلامي امارت د ویان مرستیال وایي چې د ریاست الوزراء اداري مرستیال مولوي عبدالسلام حنفي په چین کې د افغانستان سفیر مولوي اسدالله بلال کریمي سره لیدنه کې چین کې میشتو هیوادوالو ته د لا غوره خدماتو په وړاندې کولو ټینګار کړی دی. هغه زیاتوي مولوي عبدالسلام حنفي چین کې د افغانستان سفارت د مسؤلینو کړنې ستایلي او ویلي دي چې افغانستان او چین اوږدې تاریخي، کلتوري او اقتصادي اړیکې لري او د دې سفارت مسؤلین باید د دې اړیکو د لا پیاوړتیا لپاره کوښښ وکړي. ښاغلي حنفي همداراز چین کې د افغانستان سفارت له مسؤلینو غوښتنه کړې ده چې یاد هیواد کې میشتو افغانانو ته لا غوره خدمات وړاندې کړي. د ریاست الوزراء اداري مرستیال محترم مولوي عبدالسلام حنفي صاحب په چین ولسي جمهوریت کې د افغانستان اسلامي امارت له سفیر محترم مولوي اسدالله بلال کریمي سره وکتل. په دې کتنه کې ښاغلي کریمي د خپلو فعالیتونو په اړه د ریاست الوزراء اداري مرستیال ته معلومات ورکړل او زیاته کړه د سفارت مسؤلین د دواړو هیوادونو ترمنځ په بېلابېلو په ځانګړي ډول د سوداګرۍ او پانګونې په برخو کې کوښښ کوي چې ښې پایلې هم لرلې دي. دغه راز ښاغلي کریمي وویل په چین هیواد کې میشت افغانان، افغان تاجران، پانګوال او محصلینو لپاره د کونسلي خدمات فعال ساتلي دي او په بېلابېلو برخو کې اسانتیاوې ورته رامنځته کړي. د ویان مرستیال په خبره په دې لیدنه کې لومړی په چین کې د افغانستان اسلامي امارت سفیر مولوي اسدالله بلال کریمي د خپلو کړنو او فعالیتونو په اړه د ریاست الوزراء اداري مرستیال ته راپور ورکړی. ملا حمدالله فطرت وایي مولوي اسدالله بلال کریمي ویلي د دې سفارت مسؤلین د چین او افغانستان د دوه اړخیزو اړیکو په ځانګړي ډول د سوداګریزو اړیکو پیاوړتیا لپاره هڅې کوي چې تر اوسه یې ښې پایلې لرلې دي. نوموړي زیاته کړې چې په یاد سفارت کې قونسلي خدمات فعال دي او میشتو هیوادوالو ته په ښه توګه خدمات وړاندې کیږي. د ریاست الوزراء اداري مرستیال محترم مولوي عبدالسلام حنفي صاحب په چین هیواد کې د افغانستان اسلامي امارت سفارت د مسؤلینو کړنې او فعالیتونه تقدیر کړل او زیاته کړه افغانستان او چین د اوږدو تاریخي، فرهنګي او اقتصادي اړیکو درلودونکي دي او د دې سفارت مسؤلین باید د هغو د لا زیاتې پیاوړتیا کوښښ وکړي. محترم حنفي صاحب دارنګه په چین کې د افغانستان سفارت مسؤلینو څخه وغوښتل چې په یاد هیواد کې میشتو افغانانو ته د خدماتو برابرولو کوشش. د یادونې وړ ده چې د اسلامي امارت په راتګ سره په سیمه کې د نورو هیوادونو سره د بیجنګ او کابل اړیکې غوړېدلي او تر ډیره پورې چینایي پانګوالو په افغانستان کې د پانګونې لپاره لیوالتیا ښودلې ده. د کډوالو بیرته راستنېدونکو چارو سرپرست وزیر خلیل الرحمن حقانی پکتیا کې د دستربندۍ مراسمو کې ویلي چې د یو باثباته افغانستان لپاره پکار ده چې د هیواد ځوان نسل د دینی علومو تر څنګ عصري زده کړې هم وکړي. خلیل الرحمن حقانی دغه مراسمو کې عصري زده کړې د ټولنې اړتیا وبلله او زیاته کړه چې د علم په زده کړې سره کولی شو د هر ډول یرغل پر وړاندې له ځانه دفاع وکړو. بهرنیو هیوادونو ته د شاوخوا 9 میلیونو ډالرو په ارزښت د غالیو صادرېدل. د سوداګرۍ وزارت ویان عبدالسلام جواد وایي چې د روان لمریز کال لومړیو شپږو میاشتو کې بېلابېلو هیوادونو ته د 8.1 میلیونه ډالرو په ارزښت وطني غالۍ صادر شوي دي. دغه غالۍ پاکستان، ترکیه، متحده عربي اماراتو، ازبکستان، ایټالیا، امریکا، بریټانیا او یو شمېر نورو هیوادونو ته صادرې شوې دي. اقتصادي کارپوهان وایي دا ډول صادرات کولی شي چې د هیواد اقتصادي څرخ لا زیات په خوځښت راولي.
د صنعت او سوداګرۍ وزارت مسؤلین وایي د روان لمریز کال لومړیو شپږو میاشتو کې بیلابیلو هیوادونو ته د 8.1 میلیونو ډالرو په ارزښت وطني قالین صادر شوي دي. د صنعت او سوداګرۍ وزارت ویان عبدالسلام جواد اخونزاده ویلي دغه غالۍ پاکستان، ترکیې، متحده عربي اماراتو، ازبکستان، ایټالیا، امریکا، بریټانیا او یو شمېر نورو هیوادونو ته صادر شوي دي. د یاد وزارت مسؤلینو له غالیو اوبدونکو د اسلامي امارات له ملاتړه ډاډ ورکړی او ویلي دي چې د صنعت او سوداګرۍ وزارت تل هڅه کړې کورنیو تولیداتو ته بهرنیو هیوادونو کې د خرڅلاو بازار پیدا کړي. در جریان 6 ماه اول سال 1403 به وزن مجموعی بیشتر از 2.3 میلیون کیلوگرم قالین به ارزش 8.7 میلیون دلار کشورهای پاکستان، ترکیه، امارات متحده عربی، ازبکستان، ایتالیا، امریکا، انگلستان، چین و کشورهای دیگر صادرات صورت گرفته است. په دې تړاو اقتصادي کارپوهان وایي دا چې په وروستیو کې بهرنیو هیوادونو ته د افغانستان د قالینو صادرات زیات شوي پر وینا یې د هیواد اقتصاد لپاره ښه زیری دی او زیاتوي چې وړاندې به د هیواد قالین یوازې د پروسس لپاره ګاونډیو هیوادونو ته تللې او بیا به د یاد هیواد په نوم بهرنیو هیوادونو ته صادرېدلې چې اوس مهال په مستقیم ډول له افغانستان څخه یې صادرات غوره اقدام یادوي. افغانستان د قالینو صادرات په دې وروستیو کې زیات شوي د افغانستان لپاره او همدارنګه د افغانستان د اقتصاد لپاره ډیر ښه زیری دی. مخکې به د افغانستان قالین یوازې د پروسس په خاطر باندې زموږ تاسې ګاونډیو هیوادونو ته تللی چې بیا به وروسته دا د هغو هیوادونو په لیبل او په مارک باندې به نورو ملکونو ته صادرېدلې. دا چې اوس مستقیما د افغانستان څخه دغه قالین صادرېږي دا یو ښه زیری دی او د دغه صنعت په برخه کې به لا هم پیاوړتیا رامنځته شي. غالی اوبدنه د هیواد د اقتصاد یو مهمه برخه ده چې د هیواد شمالي ولایتونو په ځانګړي ډول جوزجان، بلخ، فاریاب او سرپل ولایتونو کې ډیری خلک په دې صنعت بوخت دي. دې صنعت نه یوازې کاري فرصتونه رامنځته کړي بلکې یو شمېر کورنیو ته د ګټې وټې تر څنګ د دغو سیمو هنر او کلتور هم مهم رول لري. د ټولګټو چارو وزارت ویان محمد اشرف حقشناس په خپله ټویټر پاڼه لیکلي چې د کندوز ولایت د دشت ارچی ولسوالۍ په دشت ابدان سیمه کې د 2.5 میلیونو افغانیو په لګښت د لوړ وزن لرونکو وسایطو د کنټرول په موخه د یوې ترانسپورټي تلې د ودانۍ جوړولو چارې پیل شوي دي. د یادې ودانۍ چارې به د 3 میاشتو په موده کې بشپړې شي چې ورسره به د لوړ تناژ بار وړونکو وسایطو وزن کنټرول او د سړک د ویجاړېدو مخه به هم ونیول شي. د احصای او معلوماتو ملي اداره وایي چې د روان 1403 کال په وږي میاشت کې د ټول هیواد په کچه د برېښنایي پیژندپاڼو او آسان خدمات د 88 څانګو له لارې 1,04,000 او 1,06,000 هیوادوالو ته برېښنایي پیژندپاڼې ویشلې دي. د یادې ادارې په وینا د دغو پیژندپاڼو لویه برخه 350,000 او 850 یې د هیواد په پلازمینه کابل کې ویشل شوي دي. د ترانسپورت او هوایی چلن وزارت د هوا پیژندنې ادارې نن د هیواد په 15 ولایتونو کې د باران، واورې او په سیندیزو حوزو کې د اوبو سطحې د لوړېدو خبرداری ورکړی دی. دغه وزارت پرون په یوه خبرپاڼه کې ویلي چې د ناڅاپي بارانونو، ورښتونو او سیلونو ډیر احتمال د کابل، هلمند په سیندونو حوزو کې اټکل شوی دی. په خبرپاڼه کې راغلي چې کاپیسا، کونړ، لغمان، ننګرهار، لوګر، پکتیا او خوست هغه ولایتونه دي چې د سیلونو او سخت باران احتمال پکې زیات دی. اوس هم پام وکړئ د کابل په بازارونو کې د بهرنۍ اسعارو پر وړاندې د افغانیو پیربایو ته. یو امریکایی ډالر 8.5 افغانۍ، یو پاوند 9.9 افغانۍ، یو ایرو 4.3 افغانۍ، یو د اماراتو درهم 3.35 افغانۍ، یو سعودي ریال 3.12 افغانۍ، زر پاکستانی کلدارې 215 افغانۍ، زر ایرانی تومن 1.4 افغانۍ، زر هندي کلدارې 812 افغانۍ. او دا هم د پلازمېنې کابل په ګډون د هیواد د څو لویو ښارونو د هوا حالت. کابل لمر د تودوخې لوړه درجه 2.9، جلال آباد لمر د تودوخې لوړه درجه 9.28،
مزار شریف لمر د تودوخې لوړه درجه 22.12، قندهار لمر د تودوخې لوړه درجه 33.12، هرات لمر د تودوخې لوړه درجه 11.18، پېښور لمر د تودوخې لوړه درجه 24.40. او دا هم د خبرونو پای له خپلو ټولو خبري او تخنیکي همکارانو څخه په مننه دا و د ژوندون رادیو تلویزیون څخه د مهال نیم ساعته خبري ټولګه شرسته مو وړاندې کړه. له عملیات څخه مو مننه. تر بیا مو پسته راسپارم. الله مو مل شه. ښه وخت ولرئ.